عمران خان دا کم سټیپ چت کړو د سینیټ الیکشن 2018 کې چې کم د کرپشن شو کم داندلو شو هغه باندې او کم پیسې واغسته شو هغه باندې اوسه پورې یو پارټي اوسه پورې خپل الیکټیبل چرته یا سابقه کونسلر نه پارټي نه سي دا په ټول میډیا ته دغه ته پکړه ده چې پاکستان د ریکن صاحب عمران خان د ریسن دي ټولو ډېر بهترین طریقې سره اپریشیټ کړو او دغه کم کسان چې پاکستان ته ریکن صاحب وستل ا د ګوهر به ماجی دی انقلابی دی او د نورو پارټو هغه ځان سره شامل کړ یاسین خلیل اول پیپل پارټی ته لاړو بیا دغه اوس ان پی ته لاړو د زمون مردان ام پی چې کوم وخت زرداری په بلاول هاوس کې ویلکم ورته وکړ بل ته کې پارټی کې شامل کړ اوس ته به ته لاړو ان پی ته لاړو قربان لاړو جګی ته لاړو چې نور مختلف هم دی پارټو هغه سل بل او بیت معیار ک دغه باندې وی سپیکر او شاید هغه خو لګی د تاو بو یا چې کم تاو کم تکلیف هغه سر پارټی خو غیله کړو پارټی چې دې ته پیسې ورکول نو به دې استلولې پټه بل د چې وی چې موږ ته وای دا و چې ماته فدا محمد سنټر ماته دغه پیسې موږ ته راکړي نو فدا محمد په پینل چې کوم په پینل باندې فدا محمد په هغه باندې خو بد معیار وټ نه هغه ته فدا محمد پیسې ولې ورکولې اول ته مراد علي شاه کلاو ناس د کلاو مراد علي شاه محمد علي شاه ساري محمد علي شاه پیدا وای چې ماته وکه د خپل پټه لیډرشپ نه ماته ټاسک ولا شو چې ته دومره کسان واخل سنټران جوړ ک او هغه نه زه سیوا ماته یو ټاسک ما دوه کل اخو هغه با کده مټ کی په کار خدا د مو پاکستان ته ریک انصاف مو دام دغه کوس چې دې با کده دې باندې دغه تلل شي آرټیکل 63 په دغه سنټرانو خلاف دیم کار وایو کی چې کم سنټران په دې داندې باندې راغلی مو خدا ډیمانډ هم کو مو کولاو کا هغه پاکستان ته ریک انصاف دی او کړي بل پټه دی او کړي پټه نه راغلی دی په دې کرپشن په طریقې چې کم راغلی دا بالکل موږ داغه دغه کوچ دي د دې خلاف د کاروي او شي آرټیکل 63 خلاف ودي نه هل شي الیکشن کمیشن ته دمو ریکوست کوچا دی نو کی بل او بیت کې هغه لګي په الزام په پرس خټک باندې اسد کې سر باندې پرس خټک هغه خو د کی پی حکومت کم بهترین طریقې سره هغه چلو لو داغه د وجه نه پاکستان تحریک انصاف دلته کې 2/3 مجارټي راغله هغه چې کم هغه کړو اصلاحات کړو یا کم ګورنمنت کم بهترین طریقې سره ګوډ ګورننس هغه کړو داغه وجه چې پاکستان تحریک انصاف دوباره حکومت کې راغی ریاست کې سر کارکردګي او بهترین کارکردګي سره سپیکر شپ چلولې او هغه ته وجه نه الته مرکز کې ورته سپیکر شپ عمران خان ورته ورکړو او چې دی پیسې ورکولې پاکستان پیپل پاکستان تحریک انصاف پر نه ورکولې نو دی بیا ستو ضرورت شو خو داخ الزامات به مخالف چې کم نه وګورم کوم خو دې تداوی دی پټو ته چې کم مون په کرپشن کې وې ستل دغه تاسو لکه زیا الله دلته نه مون په کرپشن کې ستو دی ورته ټیکټ ورکړو هغه سنټ نه مخ کې پاکستان تحریک انصاف کرپشن کې جوړ کړی ته صاحب جوړ کړو هغه وستو او دی ورته ټیکټ ورکړ کوه الیکشن په وکړو هغه بیل الیکشن دا سه ټول د ما څنګه تاسو نور وچ څومره پاکستان تحریک انصاف وستو دی خپل پټو کې ځکړي دی باقاعده بلاول هاوس کراچي کې زرداری دی تویل کم کړ مردان دی ام پی غانو ته